دا ولایت پنشیر ولایت مقام د الحمدلله چې دلته مجاهدین غټ تعداد سره مجاهدین د تاسو ویني د هلمند ولایت هغه زرکسیز قتی مشران او ملګری دلته په الحاله مون سره موجود دي نو د ولایت مقام په الحاله د مجاهدینو په لاس کې ده تاسو ویني د ولایت مقام دغه دی مجاهدینو د پنشیر ولایت په مقام باندې الحمدلله سپین کړي بازار بیرغ ورپاو ماشاءالله الحمدلله ماشاءالله الحمدلله اسلامي امارت تاسو مخ پرې د پنشیر ولایت مقام ته مجاهدین له سلیم الله اکبر الله اکبر الله اکبر اسلامي امارت د اتلو غیرتمنو مشرانو ته مبارکي وایو چې د دښمنانو هغه اخري زاله چې پنشیر یادیږي او هغه زاله چې ټول قوتونه د افغانستان دلته راجمع شوي وو او دلته دغه زیرمې ډکې کړي دي دوی مهماتو د وسلو نه الحمدلله دغه د سهار اوه بجې او شل دقیقې دي چې د پنشیر په ولایت باندې د سپین محمد سپین په کلمه پوښلی د اسلامي امارت بیرغ راپان شو تاسو کتلی شئ دا د پنشیر ولایت مقام ده فلحاله د فراه قطه همداشان ته د هلمند قطه په تصفیه بوخته دی مخته روان دي ملګري په تصفیه کوي ولایت مقام دغه دی تاسو وینئ چې ملګري دلته د ولایت په مقام کې په الحاله حضور لري وینئ چې در مقر ولایت پنشیر مجاهدین امارت اسلامي حضور دارن همیجا قطعات امارت اسلامي په الحال در تصفیه مصروف هستند ولایت پنشیر مرکز ولایت پنشیر د دست مجاهدین په الحال قرار داره ان شاء الله کې به دشمن آسیب زیات رسیده و تلفات مجاهدین هیچ نیسته پس از دو روز مقاومت ولایت پنشیر د دست مجاهدین امارت اسلامي افتاد شما ببینید که بیرغ سفید امارت اسلامي سر ولایت پنشیر فی الحال در حال اهتزاز است